बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पत्र लेक्चर के मुंगा एक्सरसाइज 5.4 खत्म करो वस मुंगा एक्सरसाइज 5.5 तराजू हो एक्सरसाइज 5.5 के जिकम अहम टॉपिक थे हादम सर दे फंक्शंस नो फंक्शंस जमुंग सरा हा बाइनर रिलेशन वी पकम के जे जमुंग सरा और अने शर्त दई छि जमुंग सरा डोमेन चिकम वी द डोमेन जमुंग सरा द ए सेट बराबर वी दगशान प फर्स्ट एलिमेंट जिकम जमुंग सरी द रिलेशन द बाइनरी रिलेशन प फर्स्ट एलिमेंट के बा रिपीटिशन ने वी देयर इज नो रिपीटिशन देयर इज नो रिपीटिशन इन द फर्स्ट एलिमेंट of all ordered pair no data mung wa function aw da symbolically function mung dis liku da chung ke mung first element ta a wele den da bazun sari f function from a to b da jung sara symbol le da function da para from a to b f is a function from a to b da den baad bi azam sara दावा नोर मजीद बता सो बिया पे एक्सरसाइज के बदे पूछ है देन बाद बबिया मुंग से टर्म्स डिस्कस को चे हागा द फंक्शन से रिलेटेड दी खुदा बा मुंग यो एग्जांपल उली को परे बुक की शेता चे हागा दम सरा चे दे लेट ए इज इक्वल टू 1, 2, or 3 एंड बी इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5 or 6 नो دا زمونگ سر یو فنکشن دے ایف ایز ا فنکشن فرام اے ٹو بی او دے مونگ لرا کڑے دے پر سرکل بانی دے نوٹ کو بدا مونگا 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 or 6 وس 1, 2, 2, 4 or 3, 6 دا یو ریلیشن دے نو دا زمون سره فنکشن دے فرام اے ٹو بی ولی چی ڈومین چ دے دا وره تاسو دا ون دا اے برابر دے دا سیٹ اے دے او دا سیٹ بی دے او فرسٹ ایلیمنٹ کی ریپیٹیشن نشته نو دا زمون سره یو فنکشن دے نو پدی کی چی کم دا 1 2 3 دی دے تا مون وایو ڈومین او دا برابری دا سیٹ اے دا دین بعد دا سیٹ بی چی کمی سیٹ بی ٹوٹل ٹرمز دا 1 نو والا دا 6 پوری سیٹ بی تا مون وایو کو ڈومین او سیکنڈ ٹرم چې کم د ریلیشن وی چې کم فنکشن وی د هغه سیکنڈ ٹرم ته مونږ وایو رینج نو دلته زموږ سره ډومین چې دا برابر دی دا خو به هر وخت دا برابری د اے سیټ اے چې کم دی هغه دی 1 2 3 دغه شان رینج چې کم دی هغه برابر دی د 2 4 اور 6 او کو ډومین چې کم دی اغه دی از ایکوال ٹو سیٹ بی نو کو ڈومین یا چاته شدا بعد بی برابری او رینج چې کم دی دا برابری د سیکنڈ ٹرم چې کمی د آرڈر پیر سیکنڈ ایلیمنٹ هغه با برابر وی او ڈومین چې کم دی دا بعد سیٹ اے برابر وی چې کله زموږ سره فنکشن وی پرام اے ٹو بی د دینه بعد به بیا مونږ ډیسکس کوو کائنڈز اف فنکشن نو کائنڈز اف فنکشن کی فرسٹ چې کم راځي هغه زموږ سره دی end to function aval de end to function no end to function badam sara sahi chikala da mung sara yo function hi ho paagi ki da range chikam de zam sara da da b barabar nahi matlab kam as kam da b yo term chikam de da assigned shwe nahi د اے سره سینڈ نوی نو دغه ته مونږ وایو اینڈ ٹو فنکشن لکه فار ایگزامپل زموږ سره دا یو فنکشن دی اے زموږ سره دی دا یو ایگزامپل بر ټول لپاره ډیسکس کو 1 2 3 او بی زموږ سره دی 2 4 او 6 یو ریلیشن مثال په تور آر 1 دی 1, 2 او 2, 4 د دینه علاوه بیا 3, 4
نو وستا سودی کی گورے چې زمون سره 6 چې کم دے لکه رینج 2 4 دے 4 2 ٹائمز راغلے خپلنج کی ریپیټیشن وی خیر دے رینج 2 ٹائمز راغلے دے نو زمون سره دا 6 پاتې شوی نو رینج چې کم دے دا زمون سره not equal to b دے نو دے فنکشن ته مونږ وایو n to function ولی چې دا رینج یو ایلیمنٹ نه دی اسین شوی او دا بڑی نوٹ کیږي سمبالیکلی پدې باندې چې f is a function from a to b and f is an n to function نو n to be the possible دا زموږ سره n to ا دینه بعد بیا زموږ سره یو بل فنکشن دی هغه ته مونږ وایو 1 to 1 فنکشن نو 1 to 1 فنکشن با هغه ته مونږ وایو چې کله زموږ سره په رینج کې هم ریپیټیشن را نشي رینج کی ہم ریپیٹیشن نہ نشی نو دے تو منگ وایو ون ٹو ون فنکشن مثال بطور زم سرا دا دا ریلی دا سیٹس تے اے بی او آر ٹو زم سرا دے ون کاما ٹو ٹو کاما فور او تھری کاما سکس نو گور ہے سیکنڈ ٹرم کی زم سرا ریپیٹیشن نہ دے رہا گلے نو دے تو منگ وایو ون ٹو ون فنکشن صحیح نو دا زموږ سره ویم ټایپ شو دا فنکشن او دا به ڈینوٹ کیږي دی سی ایف ایز اے فنکشن فرام اے ٹو بی اینڈ ایف ایز ون ٹو ون فنکشن ون ٹو ون بو سره پاسا اولی کوي د دې نه بعد زموږ سره دی ټایپ 3 تھرڈ ټایپ چې کم دی هغه زموږ سره دی چې هغه زموږ سره ان ٹو هم وی او ون ٹو ون هم وی اگے تبیا مونگا انجیکٹیو فنکشن ہم ویری شو نو انجیکٹیو فنکشن تھرڈ ٹائپ تے انجیکٹیو فنکشن کیا تو اتاچ دا سیٹ اے نہ بعد سیٹ بی کم از کم ایلیمنٹ یو یو ٹرمب پکی سی وے یو ایلیمنٹ بتی کم از کم سی وے لیکن مثال پر طور اے زمون سر دے 1 2 3 او بی زمون سر دے اے بی سی او ڈی نو زموږ سره دا یو ریلیشن دی مثال په تور دا اے سیټ شو دا بی شو 1 2 3 اے بی سی او ڈی دا زموږ سره مثال په تور 1 دا اے سره 2 دا بی سره 3 دا سی سره نو دلته وګورئ زموږ سره یو ٹرم پاتې شوی دی نو دا چې کوم دی ان ٹو فنکشن شو او په رینج کې زموږ سره وګورئ ریپیټیشن هم نشتا چې ریپیټیشن پکې هم نشتا دا زمونږ سره شو 1 ٹو 1 او یو ٹرم پکې د بی لکه رینج د بی برابر نه دی نو د دې وجنا دا زمونږ سره شو هم ان ٹو او هم 1 ٹو 1 نو مونږ به دې ته وایو انجیکټیو فنکشن نو دا به مونږه سمبالیکلی به لیکو دي شي چې اف از ا فنکشن فرام ا ٹو بی او د پاسه به لیکه انجیکټیو دا زمونږ سره ترڈ ٹائپ دی دا فنکشن د دینه بعد زموږ سره چې کوم بل سلورم پارت ته هغه دی ان ٹو فنکشن او هغه ته موږ سرجیکټیو فنکشن هم ویل شو نو ان ٹو فنکشن با زموږ سره هغه چې کله رینج زموږ سره د سیټ بی برابر شي صرف دا یو خبر یا څه چې په ان ٹو کې با رینج د سیټ بی برابر وي په ان ٹو کې با رینج د سیټ بی برابر نه وي په 1 ٹو 1 کې با زموږ سره د رینج کې با ریپیټیشن نه وي او ان ٹو او 1 ٹو 1 چې دواړه نو دا هم پر رینج کې ریپیټیشن نه او رینج با د بی برابر نه بیا را دینه بعد دغه فنکشن دی چې هغه د مو سره 1 ٹو 1 هم وی او ان ٹو هم وی نو هغه ته مو وایو بایجیکټیو فنکشن هغه با د سی چې نه به پر رینج کې ریپیټیشن وی مطلب یو ایلیمنٹ با اسائن شوی دا اے دا پارا با پا سیٹ بی کی صرف یو ایلیمنٹ اسائن وی پا رینج کی وی ریپیٹیشن نئی مثال او دا دینا علاوہ سیٹ رینج چی کم دی دا بر سیٹ بی برابر وی نو دی پنکشن کی با یادو سا تیچ دا اے ایلیمنٹ او دا بی ایلیمنٹ دا تعداد بستا سرا برابر وی او دی تا مونگ بیا وی بیجکٹیو چی کم 1 ٹو 1 ہم وی او آن ٹو ہم وی او دا غی سیمبل بی چی ایف ایز ا فنکشن فرام اے ٹو بی اور اینڈ ایف ایز این بیجکٹیو فنکشن د دینه بعد به بیا مونږه ایکسرسایز 1.5.5 شروع کوو نو باقی مزید به مونږه په ایکسرسایز 5.5 کې د فنکشن باره کې زده کوو.